سلامونه مې قبول کړئ. سلیم کوکو پروژه کې کوم کارونه شروع کړي دي؟ که تاسو وګورئ نو تاسو به هم ډېر زیات خپه شئ. که تاسو ته معلومه وي نو سلیم کوکو څه موده وړاندې یو داسې ویډیو راغلې وه چې په هغه ویډیو کې هغه هر قسم بې شرمي کړې وه، هر قسم بې حیايي کړې وه، چې په هغې باندې ډېرو خلکو تنقیدونه هم وکړل، ډېرو خلکو په هغې باندې داسې خبرې هم وکړلې چې سلیم کوکو ته نه دي په کار چې داسې بې حیايي داسې بې شرمي شروع کړي، ځکه چې د ده دا ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې نور پښتانه هم ګوري. نو په کار نه ده چې دا دومره بې شرمي وکړي، بې حیايي وکړي چې د هغه نه نوی نسل داسې څه غلط تاثر واخلي. خو بیا هم هغه خبرې هېرې شولې. اوس مهال چې په سوشل میډیا باندې د هغه په باره کې کومه ویډیو شیر کیږي نو یقینا چې د کتلو نه ده. اگر که د ده مخکینۍ ویډیو ډېره زیاته بېهوده وه، بې شرمه وه، په هغه ویډیو کې د یو کس سره په ویډیو کال خبرې کولې او خپل ځان یې هم بربند کړی او خپل ځان خپله بې حیايي خپله حیايي په سر راړولې وه، خو په دې ویډیو کې داسې نه دي کړي. په دې ویډیو کې د داسې بېهوده حرکات کړي چې د ځان یې ریکارډنګ کړي، کله جبر وباسي، کله یو قسم غلط بې حیا کار کوي، کله بل قسم. یقینا د ویډیو په کتلو باندې موږ هم ډېر زیات خپه شو چې ولې زموږ په نوي نسل باندې، زموږ په ځوانانو باندې داسې څه شوي دي، داسې کوم کارونه دې ځوانانو دې بې حیا خلکو شروع کړي دي. په دې کارونو سره دوی خپل نوی نسل، خپل کورنۍ او خپل ماشومان هم بې حیا کوي. نو په کار ده چې د داسې کار نه ځان وساتل شي. د دې ویډیو مقصد دا هم و چې تاسو سره دا ویډیو دې دپاره شریکه کړو چې خپلو بچو باندې خیال وکړي او د خپلو بچو حفاظت وکړي. که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې وي ضرور لایک کړئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. د دې چینل نه به په آینده وخت کې تاسو ته همدغسې نوي معلومات، نوي ویډیوګانې، نوي خبرونه په وخت رسیږي. یو جهان مننه، خوشحاله اوسئ.